ډاکټر عبدالله بیا څه ویلي دي؟ راځئ دغه ویډیو را سره تر پایه وګورئ تر څو له حقیقتونو خبر شئ. په سلامونو مو هرکلی کوم دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. ډاکټر عبدالله وایي د هر هغه اقدام ملاتړ کوم چې افغانستان سولې ته نږدې کوي. اجرایه رئیس عبدالله ویلي د سولې برخه کې د ټولو هغو اقداماتو هرکلی کوي چې لږ تر لږه افغانستان یو ګام هم سولې ته نږدې کوي. له اجرایه ریاسته په خپره شوې خبره پاڼه کې راغلی عبدالله دا څرګندونې نن د وزیرانو شورا په ناسته کې کړې دي. هغه زیاته کړې په وروستیو ورځو کې د سولې په برخه کې مهم پرمختګونه شوي دي او د امریکا او طالبانو ترمنځ هوکړه وروستۍ شوې ده. نوموړي ویلي دي د سولې په برخه کې دوی دریځ روښانه دی. هر قدم چې د بین الافغاني مذاکراتو ته لار هواروي او په هیواد کې د دایمي سولې او امنیت لامل کیږي دی ملاتړ کوي. اجرایه رئیس زیاته کړه د هوکړې لاسلیک د تاوتریخوالي کمولو پورې اړه لري. اوس د طالبان د تاوتریخوالي په کمولو سره ثابته کړي چې د سولې هوکړې او بین الافغاني خبرو پیل ته کافي اراده لري. نوموړي دغه راز له امنیتي ځواکونو غوښتنه کړې ده چې د عملیاتو پر مهال د ملکي وګړو ژوند ته جدي پاملرنه وکړي. دوستانو، تاسو د ډاکټر عبدالله دې خبرو ته څه نظر لرئ؟ راځئ خواږه نظرونه په کمنټ کې راسره وکړئ. که ویډیو مو خوښه شوې نو راسره لایک او شیر یې کړئ. که غواړئ له تازه او دقیقو معلوماتو خبر شئ نو د لمر پریس یوټیوب چینل حتما در سره سبسکرایب کړئ. نور مو په پاک رب سپارم. الله مو مل شه. ښه وخت درته غواړم.